السلام علیکم مفتی صاحب، څنګه حال دی؟ خیر د صحت هم ښه دی. مفتی صاحب، په دې یوه مسله م پوه کړه چې دا واطیع الله و اطیع الرسول د دې څه معنی ده او د دې څه مفهوم دی؟ مهرباني وکړئ په دې مو پوه کړئ. صحیح ده؟ قرآن کریم د یو مضبوط قوم او د مضبوطی معاشره د جوړولو دپاره قوانین وضع کړي دي. الله تعالی چې دا انسان باندې د یو الله منل لازمی کړي دي. په یوې زمانه کې لس پیغمبران، 15 پیغمبران، متعدد پیغمبران الله را لګیلی دي. خود ټول پیغمبرانو با مشن یو چې تاسو زما خبره ومنه، یعنی زما خبره د الله خبره ده، دا زه چې څه وایم دا د الله خبرې دي. اطیعوا الله و اطیعوا الرسول هم دقه مقصد ده. دا د مولایانو ډمان او دا د یوټیوب غله عاجزان چې څومره شور کوي. مخکې به ما دا بدګماني وه چې دا خلک په دین خفه کېږي، بیا ورو سړی پوهېږي، بیا ما زړه کې وي چې دا د مولایانو ډمان دي، دې وجې نه دا کار کوي. اوس راته چا ووایي چې دا د یوټیوب غله دي. دوی چې یو مشهور سړي، یو پیژندلي سړي پسې خبرې اترې وکړي او د هغه تصویر ځان سره ولګوي، نو په دې باندې د دوی اشیان زیاتېږي. څه شی ورته وایي؟ وایرس ته که فالوورس، نه بل څه مو ته وایي، څه وایرس ته که ویوز، دا یې ویوز زیاتېږي. نو ما نوی نوم ورته ځکه واغسته چې د یوټیوب غله. نو وروره الله تعالی په یوه وخت کې متعدد پیغمبران را لېږلي دي. قرآن نه معلومه ده. وجاء من اقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. مرسلین جمع ده. همدارنګه نورو آیاتونو نه پته لګي چې په یو وخت کې ډېر پیغمبران راغلي دي. هلته علاقې کې یو بل قوم ته بل قوم ته بل. دا خو یو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی چې دا ټول عالم ته پاره راغلی دی، کافتا للناس ته. نور هر پیغمبر خپل قوم ته راتلو. نو هر پیغمبر بداوی اطیعوا الله و اطیعوا الرسول. نو ولې دا هر رسول ځان ته پروګرام. مثال پتور یو پیغمبر خلیل مومند ته راغلی دی، بالفرض مخکې خبره کو، او هغه پیغمبر هم یو نظام راوړی دی، و اطیعوا الله و اطیعوا الرسول. بل پیغمبر باجوړ والا ته راغلی، هغه هم وایي چې اطیعوا الله و اطیعوا الرسول. بل دیر والا ته راغلی دی، هغه هم وایي چې اطیعوا الله و اطیعوا الرسول. نو کچری رسول اتباعنا د رسول خبر مراد وی، نو بیا خو کدا د خلیل مومند ولا یو سړی کډه وکړاو دیر تلاړ او د دیر والا پیغمبر یو منلو، نو دا خو کافر شي، ځکه چې خپل پیغمبر یې پرېښود. دته خو حکم و چې اطیعوا الرسول. او کده باجوړ والا کډه وکړه پېښور ته خلیل مومند ته راغی او دا پیغمبر تابعداري وکړو، دا خو کافر شل عیاذ بالله. لکه زمونږ مذهبونو والا جوړه کړې دا وی چې امام صاحب مذهب ټولو نه غوره دی، نورو نه به دې ته راوړي خو دې نه به بل ته نه اوړي. ستا د پلار مرضي ده چې پلانې غوره دی، او مذهب خو سره اسلام کې شته نه، مذهب خو اسلام ته وایي. نو کچری یو قوم والا بل ته کډه وکړي نو بیا خو د هغه لاړ. خو حقیقت کی و اطیعوا الرسول نه مراد چې په باجوړ کې کوم اطیعوا الرسول ده، مقه په
خلیل ممندو کی اطیع الرسول دے و مقپو ممندو کی اطیع الرسول دے پا دی یوٹیوب غلہ نپوئی گی پا خپلو خبرو کی بوئی چی دا خو جی دا علم معانی قاعدہ دا چی یو وصل دے یو فصل دے خود سالور خو خرم دا فصل زیادہ ہونا کر چی پا لا الہ الا اللہ او محمد رسول اللہ کی وصل نشتا فصل دے پا کی جاہلہ خو پا دی خبرو ما در توی دا دا یوٹیوب دا غلو کار ندے خبر میں دا کولا چی دا اطیع الرسول پہار جے تک تلاڑی کا ممندو تلاڑی کا باجوڑ تلاڑی مثال خبر کو دا ہر نبی اتباع دے چوکڑا چکم پیو وقت کے انبیاء را گلی دی نتا اللہ منلو من اطاع الرسول فقد اطاع اللہ ذکر چی دا رسول خپل چا خاص امتیاز چا خاص دین چا خاص خبری دا رسول نشتا دا رسول خبره دا اللہ خبره دا نو دا اطیع اللہ و اطیع الرسول مانا دا دا چی تاسو اللہ و مانے نو اللہ خمون سر غیده نیشی یعنی اطیع الرسول چی دا رسول دا توی چی دا اللہ خبره دا نو دا اطیع الرسول رسول مانا خو پا دی خبرو ہر سڑے نپوئی نو ما خبره کولا اسلامی و مضبوط معاشره جوڑا والقاڑ اسلام چی دا سمر احکام را لی گلی دی اللہ تعالی یو لاکھ چلری ذرا یو نیم لاکھ دو نیم لاکھا دو لاکھا مختلف اقوال انبیاء علی گلی ہر نبی توئی چی یو اللہ بمانی دا ہر نبی پروگرام دے چی یو اللہ بمانی ہر آغا خبرہ چی دا اللہ خبر سر ٹکراو شی آغا با پاش پاش ورزوے دا ولی دا وجہ دادا چی دا مسلمانانو یو دین وی دین دا اتحاد سبب دے دین دا افتراق سبب دے مسلم او ہندو دا یو قوم نشی جوڑے دے مسلم او سکھ دا یو قوم نشی جوڑے دے مسلم او عیسائیت یو قوم نشی جوڑے دے نو اللہ تعالی دا بنی آدم دا پارا یو اللہ منل زکا لازم کرل چی دا دوی وحدت وی بیا دا اللہ نا لاندے ہر رسول تا اللہ تعالی یو پروگرام ورکی اطیع اللہ و اطیع الرسول اقا پروگرام چی تورات روڑے دے هغه پروگرام زبور راوڑے دے هم هغه پروگرام انجیل راوڑے دے هم هغه پروگرام قرآن راوڑے هغه پروگرام چی ابراہیم علیہ السلام راوڑے ہو اقا پروگرام موسیٰ علیہ السلام سلیمان علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام داود علیہ السلام ادریس علیہ السلام نوح علیہ السلام هغه پروگرام محمد رسول اللہ راوڑے او که اوس څوک تورات و قرآن مقایسه کوي او فرقونه پکې راوځي نو ما درته وایي چې د یوټیوب غله په دې خبرونه پوهېږي نو که نن پکې فرق دی ځکه فرق دی چې تورات کې ګوتې وادي شوي دي انجیل کې لاسوهنه شوې ده زبور کې لاسوهنه شوې ده قرآن پا الفاظو کی لاسوہانا چوک کولے نشی خو پا تفسیر کی خلاص وحانا شوی دا پا معنی کی خلاص وحانا شوی دا پا مصداقاتو کی خلاص وحانا شوی دا دانن چی پا مشرق کی دین یو پا مغرب کے بل دے یو اسلام دے پا سعودی کی پا بیل نہ حج دے دبئی کی پا بیل نہ حج دے افریقہ کی پا بیل نہ حج دے افغانستان کی پا بیل نہ حج دے پاکستان کی پا بیل نہ حج دے پاکستان کی پا یور گوشہ کی یو شے دے پا بلا گوشہ کی بل شے دے یو جماعت تا ننوزا مانزن ارستو 3 گھنٹے دعا کی گی بل جماعت تا ننوزا اڑو پا کی لاس نے پورتا کی دا لاس وحانے دا لاس اکشیوی دی دا دین آسمان نگڑ وڑ ندے راگلے اللہ تعالی تشتت و انتشار نہ جوڑوی اللہ تعالی ټول پروگرام د وحدت د امت د پاره جوړ کړي اللہ فرمائی تاسو وے امت یو
خو بیا خلقو پکې ګوتې ووهلې او انتشار او اختلاف یې جوړ کړ